صفر، یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نهه، لس، یولس، دولس، درېلس، څلورلس، پنځلس، شپږلس، اوولس، اتلس، نهلس، شل، یو شل، دوه شل، درې شل، څلور شل، پنځه شل، شپږ شل، اووه شل، اته شل، نهه شل، دېرش، یو دېرش، دوه دېرش، درې دېرش، څلور دېرش، پنځه دېرش، شپږ دېرش، اووه دېرش، اته دېرش، نهه دېرش، څلوېښت، یو څلوېښت، دوه څلوېښت، درې څلوېښت، څلور څلوېښت، پنځه څلوېښت، شپږ څلوېښت، اووه څلوېښت، اته څلوېښت، نهه څلوېښت، پنځوس، یو پنځوس، دوه پنځوس، درې پنځوس، څلور پنځوس، پنځه پنځوس، شپږ پنځوس، اووه پنځوس، اته پنځوس، نهه پنځوس، شپېته، یو شپېته، دوه شپېته، درې شپېته، څلور شپېته، پنځه شپېته، شپږ شپېته، اووه شپېته، اته شپېته، نهه شپېته، اویا، یو اویا، دوه اویا، درې اویا، څلور اویا، پنځه اویا، شپږ اویا، اووه اویا، اته اویا، نهه اویا، اتیا، یو اتیا، دوه اتیا، درې اتیا، څلور اتیا، پنځه اتیا، شپږ اتیا، اووه اتیا، اته اتیا، نهه اتیا، نوي، یو نوي، دوه نوي، درې نوي، څلور نوي، پنځه نوي، شپږ نوي، اووه نوي، اته نوي، نهه نوي، سل.